د مالی وزارت د عوایدو لوی ریاست عملیاتي معاون ښاغلي معراج محمد معراج او د دغه ریاست حقوقي خدمتونو ریاست رئیس ښاغلي مولوي ندا محمد صدیقي د مشرتابه مقام ځانګړي استازي مولوي احمد جان بلال پښتون کې د خصوصي پوهنتونونو او مکتبونو له استازیو سره له نږدې نه وکتل. د دغه لیدنې په پیل کې د مشرتابه ځانګړي استازي مولوي احمد جان بلال خبرې وکړې او په خپلو خبرو کې د علم پر ارزښت رڼا واچوله او زیاته کړه چې دغه ناسته هم په دغه برخه کې دوست ستونزو د حل په موخه جوړه شوې ده. به هر حال موږ تاسو د ټولو برخو کې د پیشنهاد لپاره تعلیم ته اړتیا لرو. د تعلیم په مټ باندې نړۍ پرمختګ کوي. کوم هېوادونه چې مخته تللي دي، کوم چې د تخنیک او د ټکنالوژي په برخه کې پرمختګ کړی، دا خو د علم په مټ باندې دي. علم ده چې انسان ته دا توان ورکوي چې پیشرفت وکړي. نو موږ د تاسې د ستونزو اورېدلو لپاره د تاسې د مشکلاتو ستونزو د حل لپاره دا مجلس جوړ کړی ده. ورپسې د خصوصي پوهنتونونو او مکتبونو استازیو خپلې یو لړ ستونزې له مسؤلینو سره شریکې کړې. د عوایدو لوی ریاست عملیاتي معاون ښاغلي معراج محمد معراج د اقتصادي نظام د پیاوړتیا د ارزښت سربیره د ناستې ګډونوالو ته د مالیاتو په برخه کې د اسانتیاو د رامنځته کېدو ژمنه هم وکړه. د تفتیش عالي ادارې او د زموږ د تفتیش داخلي انشاء الله دا موضوعات باندې خبر روانه ده. پرېکړه شوې ده چې دا به انشاء الله نور تاسو سره ډېره وروسته غرض نه لري. د تیم راغلی د موضوعاتو ان شاء الله درم له کوشش کوم چې د دې وروسته برسېم یو کلن سي ان شاء الله. د عوایدو لوی ریاست د حقوقي خدمتونو رئیس ښاغلي مولوي ندا محمد صدیقي د ناستې ګډونوالو ته په مالیاتي قوانینو کې د اسانتیاو د رامنځته کېدو خبره وکړه. د قوانینو په رابطه باندې استاد خبره یاده کړه. زموږ راتلونکي مالیاتي قوانین موږ کوشش کوو چې هغه پر موضوعي ترتیب باندې مختلف شو. موضوعي ترتیب باندې چې ساده یې کړو، هم د متن له لحاظه هم د اصولو له لحاظه، یعنې د قانونګذارۍ کوم اصول چې دي، یقیني اصول چې زما افغاني ټولنه له هغه سره ستونزو مشکل نه لري او اسانه په کښته کېږي په هغه اصول جوړ. د ناستې په وروستۍ برخه کې د مشرتابه مقام ځانګړي استازي د ناستې ګډونوالو ته په یاده برخه کې د هر اړخیزې همکارۍ ډاډ ورکړ.